ګرانو کتونکو دغه جنازې دي او چې اوچته وي او په تنګي تاثیر کې شپږمه جنازه ده چې هغه ډي اس پي رب نواز خان هغه خور ته سپارل کېږي. موږ ته مخامخ ښکاري چې هغه قبر ته پولیس راغلي سلامي کوي. د مامزې جرګې محاذ مشر شفیع الله خان زموږ سره موجود دی. هغوی سره به خبرې اترې کوو چونکې دا علاقه دا سیمه دا چارسده دا مامزې قوم باندې آباد ده او دې مامزې قوم ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړلې د دې خپل وطن دپاره پښتونخوا دپاره. نو د دوی څه تاثرات دي تاسو سره شریکو. ډېره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. علف خان صاحب د ټولو نه لومړی خو زه ستا شکریا ادا کوم چې د سانحه چې کومه شوې ده او د دې دپاره موږ ته مقرره کړه چې په دې باندې موږ خپل خیالات واثار وکړو. د ټولو نه لومړي خو دا ډېر زیاته یو ظلم شوی دی او دا په دې خیبر پښتونخوا کې دا دویمه واقعیت شوه چې یاره دا داسې درنه او ډېر زیات چې کوم دی نو د خلکو سره لکه مطلب پکې مرګ جوړلو شوه شهدا پکې ډېر زیات شو او په داسې یو ځای کې وکړله چې هغه ځای کې څنګه سکیورټي والا چې هغه څنګه موږ ورته وایو محافظ دي او هغه دا وکړه. نو دا زه د زړه کوم نه د محمدزی قوم اتحاد د محمدزی قوم د طرفه د دې کنډمنیشن کوم دا ډېر زیاتې شوی دی او الله پاک دې دا څونه چې پکې شهیدان شو نه دوی لري خدای پاک چې کوم دی جنت الفردوس ورکړي او د دې سره د خدای پاک د دې درجې نور هم اوچتې کړي او دا کوم چې کوم زخمیان دي د هغوی دپاره خاص کر دوا کوم چې خدای پاک والا صحت ورکړي. او زه دا وایم چې یاره چونکې دا ولې وشوه ولې کېږي خو موږ دا ویو چې یاره موږ خلک په دې باندې دغه وکړو چې زموږ په دې منځ کې اوس هم شکر دی الحمدلله وایي د دې کې د بارۍ ایجنسو د بارۍ دغه والا لاسونه دي او موږ خلک چې کوم دی د هغوی په لاس کې یعنی کلونو په شانتې کوو هغوی راباندې څه کوي د پیسو دپاره کوي دا به هم یو مسلمان یو د دې خلک به د بارۍ سړی دلته نشي راتلی چې دلته به زموږ له امریکا نه او د دغه نه د انګریز راشي خو چونکې دی به په هر څه طریقې سره چې اخیستي خو موږ دا ویو چې یاره کم از کم دا دی که د دې دا اراده وي چې یاره موږ په دې باندې پاکستان کې استحکام ته نقصان ورسوو د پاکستان وجود ته به نقصان ورسوو د پښتنو د دې خلکو په منځ کې به چې کوم دی نو نوره لانجه جوړه کړو نو دا انشاءالله چې کوم دی داسې به هېڅ چرې ونه شي. دا لومړی ځل نه چې کله نه پاکستان جوړ شوی دی نو داسې موقع راغلي دي خو دې قوم بهادرۍ ته سلام کوم او دې قوم چې کوم دی نه د هغې دغه نه د دې ټولو هلکونو نه خدای پاک ایستي دي او دوی ورخطا شوي نه دي. یعنې اوسني چې کوم حالات دي نو هغه زما خیال هر سړی دې ته جوړ دی چې زه وتښتم یا څه وکړم خو لیکن مقابله کوي او هغه لګیا دي ښه مقابله کوي ښه په دغه سره په نرتوب سره کوي که هغه په سکیورټي دغه سره وی که هغې د یارې په دغه نو خدای فضل دی چې کوم دی زما خیال دی په دې ځای کې نن په جنازه کې ته ولیده په زرګونو خلک چې کوم دی شامل شو یو پکې دا یاره نه ده کړې چې چېرته په دې کې دماغه ونی شي. هر یو سړی پکې په نر په شانتې هر سړی وي چې زه مخکې ودرېږم چې یاره ماته ثواب میلو شي. انشاءالله موږ مسلمانان یو زموږ مسلمانانو عقیده ده چې موږ په داسې موقع باندې شهید شو زموږ درجې اوچتېږي او داسې د شهادت مرګ زه وایم چې یاره ما اول دې ما له خدای پاک راکړي نو بیا دې ټول نه ورکړي او دا چې کوم دی د شهادت ځکه چې موږ خو مسلمانانو زموږ عقیده دا ده چې یاره موږ انشاءالله چې کوم دی نو د قوم دپاره د ملک دپاره د اسلام دپاره به موږ قربانۍ ورکوو. دا زموږ ملک په قربانۍ باندې جوړ شوی دی او انشاءالله داسې دا خو یو دغه چې داسې پکې سل نور هم راشي نو انشاءالله چې کوم دی نو موږ به انشاءالله هغې نه مخ ناړو او انشاءالله دې ته به ولاړو. خو زړه ته درد رسي خامخا رسي چې ولې دا موږ سره وشو چا وکړه څنګه وشو. تر اوسه پورې موږ سکیورټي والا چې کوم دی نه زموږ د حکومت نه موږ دا ګیله ده زموږ د سکیورټي د ایجنسو نه دا ګیله ده چې یاره اوسه پورې دا فایند اوټ نه شو چې دا کوم کسان دي. څوک کوی موږ سره خبرې کوي څوک کوی سره مه کوئ خبرې څوک کوی سلانجه سره نو اوسه پورې د یو حل رسل پکار دي او زه دا وایم چې زموږ ټول پولیټیکل خلکو ته څوک زموږ محمدزی قوم اتحاد نان پولیټیکل دی زموږ سیاسي دغه سره څه کار نشته دی نو موږ دا ویو چې یاره تاسو دا څونه په سیاسي ډنګرونه دي ټول څونه چې پرې محمدزی قوم کې دي هغه ټول مختلف پاټو سره دغه دي او داسې موږ دې ته وایو چې د خپل لیډرانو ته ووایي چې خدای ته وګورئ د ملک ته وګوره د اسلام ته وګوره د خلکو ته وګوره د غربت ته وګوره دغه ته د قوم طبیعت ته وګوره او تاسو راځئ یو ځای ټیبل باندې کښېنئ یو حل یې روباسئ د اکنامکس دغه حل روباسئ د سیاسي دغه حل روباسئ او د سکیورټي او د دې حل هم روباسئ او که دا هم رو نه ویسته نو دا به همدغسې حل وي دا خلک به رونیسي او زه ته یم چې د دې خلکو به ګریوان وي او زموږ د خلکو به لاس وي نو دغې ته نوبت خدای پاک نه جوړوي خو که دا حل نو هغه ته به اخري انجام به دی. نو زه خو په دې باندې ډېر زیات افسوس کوم
د ډه د کومي نه یقین وکړه چې بېګا کله مونږ د دماکې په ټي وي باندې واورېدل چې هغه ته ټیلیفون وکړو نو ما مې هغه وراره ته چې هغه سیکریټ کې دی هغه ته مې ټیلیفون وکړو چې هلکه څه پوزیشن دی هغه ته ووایې نو یقین وکړه چې سترګو کې د خفګانه روټۍ راته نه کېده او داسې د هر یو مسلمان د هر یو کس چې کوم دی دا حالو او زه یم چې انشاءالله زموږ ایمان دی او خدای پاک دی چې کوم دی نه هر چا له خیر ورکړي او هر چا ته دی خدای پاک امن ورکړي او خدای دې په دې ملک کې په دې قوم کې په دې کې امن راوستي ورورولي راوستي بایچاره جوړه کړي زموږ مشرانو ټولو چې کوم دی دغه د ورورولۍ د بایچارې خبرې به یې کولې او دغه خبرې چې کوم دی نو مخکې پرتګ ګوتلې دغه زموږ صرف لار ده او موږ سره اسلام هم دغه وایي زموږ خپله ورورولي پښتونولي هم دا وایي چې یاره د یو بل ورور خپل ځان پسې راکاږې مټې مضبوطې کې ورورولي وکړې او دغې دپاره چې کوم دی نو دا حالت به موږ ته نه پیش کېږي خو که چېرې موږ داسې وکړو نو ستا ډېره مهرباني چې یاره موږ ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو د شفیع الله خان چې موږ د مامزه قومي اتحاد مشر ټاکلی دی او د هغې دغه تاثراتو چې دا کم سوالونه دي د دې جوابونه دې موږ ته میلو شي بېګا 11 بجې ډي سي پي رب نواز خان خپلو ورسا لیدلي 8 بجې چې کوم دی نو لاش ته دغه ځای نه رووته دا خو زموږ صوبایي وسایل دي ښه دا د دې سیاسي خلکو په مخ باندې څپېړه ده نو موږ له د دې جواب پکار دی څوک یې کوي ولې کوي څنګه یې کوي څوک چې کوي او چا چې قبوله کړې وه نو هغوی اوس انکار وکړو چې دا موږ نه ده کړې موږ په جوماتونو نه کوو نو داسې څوک رالل چې غیبي داسې یو دغه شو نو ډېره غټه واقعه شوې ده او الله دې دغې خاندانونو له صبر ورکړي د مامزه قومي اتحاد د سهار نه واله په دغه ټولو جنازو کې شریک دی او دغه ټولو خلکو سره په دغه غم کې شریک دی